گرانو او زړه ته رانږدې ملګرو، نن درته یوه ډېره خوندوره قصه لرم. هیله ده ویډیو تر پایه راسره وګورئ، او د داسې خوندورو او معلوماتي ویډیوګانو لپاره زمونږ چینل پشتون ټایم خامخا سبسکرایب کړئ. لا یوه شتمن سړي څخه یې وپوښتل، دومره هستي او دارایي دې له کومه کړه؟ شتمن سړي په ځواب کې وویل، زما ډېره غریبي او ناچاري وه، او د ډېرو سختو سره لاس او ګریوان وم. واده مې کړی و، تل به مې خپله غصه په خپلې مېرمنې سړوله، او آن تر دې چې کله به مې ډېره ووهله، خو زما مېرمن به ما ته مخ هم نه راړول. زما د هرې خبرې اطاعت به یې کول، په ما ډېره مهربانه وه، البته په ما هم ډېره ګرانه وه، خو غریبي او ناچاري مې ذهن ګډوډ کړی و. د خپل زړه احساس او مینه به مې مېرمنې ته نه شوی اظهارولی. یوه ورځ مې مېرمن ډېره ووهله، غصې او پټکې مې پرې وکړې. مېرمن مې راته وویل، پوهېږې زما ګرانه، زموږ دا حالت ولې نه ختمیږي؟ او راته یې وویل، ځکه چې موږ په خپلو شتمنیو باندې شکر ایستونکي نه یو. نو زما د دې خبرې په اورېدو سره غصه لا دوه برابره شوه. زړه کې مې وویل چې زموږ شتمني لا کومه ده. لاس مې ورباندې اوچتول چې د خولې څخه یې داسې الفاظ راووتل، او راته یې وویل، زما ګرانه، الله تعالی موږ ته یو داسې نعمت راکړی چې د الله ښکلاګانې او قدرت پرې لیدلی شو، خو موږ یې شکر ادا نه کړ. الله موږ ته یو داسې سالم بدن راکړی چې د زړه په خوښۍ سره د ژوند هر احتیاج پوره کولی شو، خو موږ یې شکر ادا نه کړ. او الله تعالی موږ ته یو داسې پاک زړه راکړی چې د نړۍ لوی لوی شتمن خلک ورڅخه محرومه دي، خو موږ یې شکر ادا نه کړ. کله چې موږ د الله جل جلاله د دغو رحمتونو شکر ادا کړ، نو هله به الله زموږ څخه راضي شي، او الله تعالی به په موږ باندې د نورو رحمتونو باران هم وکړي. خو که همداسې مو ژوند ته دوام ورکړ، نو خدای مکړه له دې څخه به مو هم ژوند خراب شي. نو همغه و چې زه مې مېرمن خپلو تېروتنو ته متوجه کړم، او زما غلطي او تېروتنې راته په خپله مینهناکه او نرمه لهجه راته په ګوته کړه. لا هغې ورځې وروسته مې په خپلو ټولو شتو شکر وایستل، او په نشتو به مې حسرت نه کول. په الله جل جلاله مې باور او ایمان قائم کړ چې که زه د دې هر څه لیاقت ولرم، نو الله جل جلاله به یې راته هرو مرو راکړي. نو همغه و چې زموږ په وړاندې د الله جل جلاله د رحمت دروازې خلاصې شوې، او د الله جل جلاله څخه د هستۍ او شتمنۍ باران په موږ وشو. او اوس تر دې ځایه رسېدلی یم چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د محتاجو او بېوزله خلکو لاسنیوی کوم. نو قدرمنو ملګرو، د خپل ژوند ملګری مو یو داسې څوک وټاکئ چې تاسو ته مو خپلې غلطۍ په ډېره مینهناکه او نرمه لهجه در په ګوته کړي، او تل تر تله په هر ډول حالاتو کې ستاسو ملتیا وکړي. د الله جل جلاله د وړو وړو نعمتونو شکر ادا کړئ، تر څو مو یو نعمت سل چند شي. دا وا زموږ د نن ورځې ویډیو. امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې وي، نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ، او د داسې خوندورو او معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پشتون ټایم خامخا سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم.